خورالی ہو کبڑی منہ کا تھا اور ڈیرا مضموتی واغستہ ڈیر خون دیو کو او مونگوئی چې دغه شانتی زمونږ د کومه کبډی لوبه چې دا زنګ د پښتو په ثقافت کې یو قسم ناراضي او دا زنګ ثقافتي لوبه ده او د دې دغه شان چې کم دی برقراری خو یوازې په دلته نه پکاره چې زنګ په کلی تانه کې او په نور زینو کې هم دغه شانتی دا کبډی برقراری او حکومت دی چې کم دی فیسیلیټیز ورکي او مطلب گراؤنڈونو دی دی له جوړ کې او چې خلک راځي دغه شانتی مزه خوند ته اخلي او بس دیر خون کو ڈیرا مزہ اکڑا.